د براءت اعلان د الله او د هغه پیغمبر لخوا هغو مشرکانو ته چې له هغو سره تاسي تړون کړی. نو تاسی د ځمکې پر سر څلور میاشتې نور وګرځئ او په دې پوه شئ چې تاسی د الله عاجزونکي نه یاست او دا چې الله د حق د منکرانو رسوا کوونکی دی. د الله او د هغه رسول لوري د حج اکبر په ورځ د ټولو خلکو لپاره عمومي اطلاع ده چې الله او هم د هغه پیغمبر له مشرکانو نه بیزار دي. اوس که تاسي توبه وباسئ نو همدا ستاسې لپاره ښه ده، او که مخ واړوئ نو ښه وپوهیږئ چې تاسې د الله بې وسي کوونکي نه یاست. او ای پیغمبره، منکرانو ته د سخت عذاب زیری واوروه. پرته له هغو مشرکانو نه چې له هغو سره تاسې تړونونه کړي دي او هغوی د خپل تړون په سرته رسولو کې له تاسې سره څه نیمګړتیا نه ده کړې او نه یې ستاسې په خلاف د چا ملاتړ کړی دی، نو له داسې خلکو سره تاسې هم د تړون تر مودې پورې وفا وکړئ، ځکه چې الله پرهیزګاران خوښوي. حيث وجدتموهم واخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. نو کله چې حرام میاشتې تیرې شي نو مشرکان ووژنئ چیرته چې ومومئ، او هغوی ونیسه یو ایسار کړئ او په هر څارنځي کې د هغوی لپاره کینئ. نو که هغوی توبه وباسي او لمونځ قایم کړي او زکات ورکړي نو خوش یې کړئ، الله بخونکی او رحم کوونکی دی. استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. او که مشرکانو نه کوم څوک په پناه غوښتلو تا ته راشي تر څو چې د الله کلام واوري، نو هغه ته پناه ورکړه تر دې پورې چې د الله کلام واوري، بیا هغه د هغه د امن تر ځایه ورسوه. دا د دې لپاره باید وشي چې دوی علم نه لري. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
د دې مشرکانو لپاره د الله او د هغه د پیغمبر په وړاندې کومه وعده څنګه کیدای شي پرته له هغو خلکو څخه چې له هغو سره تاسې د مسجد حرام تر څنګ وعده کړې وه نو تر څو پورې چې هغوی له تاسې سره سم وي تاسې هم له هغو سره سم اوسئ ځکه چې الله متقیان خوښوي خلو دوی پرته له نورو مشرکانو سره کوم تړون څنګه کیدای شي چې کله هغوی داسې دي چې که پر تاسې لاس بر شي نو نه به ستاسې په باب د کومې خپل وی لحاظ وکړي نه د کومې معاهدې د مسؤلیت هغوی تش په خوله ستاسې د خوشحاله ولو هڅه کوي خو زړه یې نه مني او له هغوی ځینې زیاتره فاسقان دي هغوی د الله د آیتونو په بدل کې لږ غوندې قیمت اومان بیا د الله په لار کې خنډ شول ډېر بد کړه وو چې دوی وکړل د یو مؤمن په باب نه دوی د خپلوۍ لحاظ ساتي او نه د کومې وعدې د مسؤلیت او همدا دوی تیری کوونکي دي نو که دوی توبه وکړي لمونځ قایم کړي او زکات ورکړي نو ستاسې دیني ورونه دي او د پوهېدونکو لپاره موږ خپل حکمتونه تشریح کوو او که دوی له وعدې کولو وروسته بیا خپل قسمونه مات کړي او ستاسې په دین باندې حملې کول شروع کړي نو د کفر له علمبردارانو سره وجنګېږئ ځکه چې د هغوی د وعدو څه اعتبار نشته ښایي چې بیا د تورې په زور هغوی راوګرځي ایا تاسې ولې له داسې خلکو سره ونه جنګېږئ چې خپل تړونونه ماتوي او له وطن څخه یې د پیغمبر د ویستلو قصد کړی و او هماغوی لومړی په تیری لاس پورې کوونکي و ایا تاسې له هغو نه ویرېږئ نو الله غوره مستحق دی چې ورڅخه وویرېږئ که تاسې مؤمنان یې قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين له غسر وجنگیری الله بستاسی پلاسونو حقوی تسزا ورکنی او حقوی بزلیل و خوار کری او ده حقو پا مقابل که بستاسی مرست وکری او ده دیرو مؤمنان و زرون با یخ کری ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم او ده هغوی ده زرونو تاو با استکری او چاته چه خوخه شیده توبی توفیق با هم ورکری الله پا هر چه پوهیدون که ده حکمت خواهنده أم حسبتم أن
تتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون فيتاس داغن لدچه هم داس بپریخو دل شي په داسې حال کې چې تر اوسه پورې خو الله دا نه دی لیدلی چې له تاسې نه څوک هغه کسان دي چې هغوی د هغه په لاره کې سرښندنه وکړه او له الله او پیغمبر او مؤمنانو څخه پرته یې څوک صمیمي دوست ونه نیو تاسې چې څه کوی الله ورڅخه خبر دی ما کان للمشرکین ان یعمرو مساجد الله شاهدین على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون دا د مشرکانو کار نه دی چې هغوی د الله د مسجدونو مجاوران او خدمتګاران شي په داسې حال کې چې هغوی په خپل ځان باندې په خپله د کفر شاهدي وهي د هغوی خو ټول عملونه ضایع شول او په دوزخ کې د هغو د تل لپاره استوګنه ده انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين د الله د مسجدونو ودانونکي یعنی مجاوران او خدمتګاران خو همغه خلک کیدای شي چې الله او د آخرت ورځو مني او لمونځ قایم کړي زکات ورکړي او له الله نه پرته له بل هیچ چا څخه ونه ویریږي له همغوی څخه دا توقع ده چې په سمه لاره باندې ولاړ شي آیا تاسی حاجیانو ته اوبو ورکول او د مسجد حرام مجاوری کول د هغه چا له کار سره برابر ګڼلی دي چې پر الله او د آخرت په ورځ ایمان راوړ او د خدای په لاره کې جهاد وکړ د الله په وړاندې خو دا دواړه برابر نه دي او الله د ظالمانو قوم ته لارښوونه نه کوي الله په وړاندې خو د همغو خلکو درجل وړه ده چې ایمان را وړ او د هغه په لار کې کور کلی پریښود او په سر او مال یې جهاد وکړ همغوی بریالي دي یبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم ده غورب حقوق ده خپل رحمت او خوخی او ده اسی جنتون زیره ورکوی چه حل تا ده غول پارا ده ابدی جواندانه وسائل دی و حقوق که به حقوی ده تل پارا وسی خالدین فیها ابدا این الله عنده اجر په یقیني توګه له الله سره د خدمتونو د بدلې ورکولو ډیر څه دي یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم وإخوانکم اولیاء ان استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم ای مؤمنانو
خپل پلرونه او ورونه هم خپل دوستان منیسی که هغوی په ایمان باندې کفر ته ترجیح ورکړي. له تاسې نه چې څوک هغوی په دوستۍ ونیسي هم هغوی به ظالمان وي. وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ای پیغمبره، وایه چې که ستاسی پلرونه، ستاسی زمن، ستاسی ورونه، ستاسی میرمنی، ستاسی خپلوان، ستاسی هر مالونه چه تاسی گتلی دی، ستاسی هر تجارت چه ده هغه پورانی دو اندیکمن کیگی، او ستاسی ده خوخی کورونه، تاسی تل الله، او ده هغه پیغمبر او ده هغه پل لار که لجهاد نگرانوی، نو انتظارو باسی تر دی پوری چه الله خپل فیصله ستاسی مخی تر راوی، او الله فاسقانو تا لارکو ونن نکوی. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. الله لدينا مخك پدير زيونو كي استاسم رست کرد او اوس ده هنائن ده غذاب و رز بتاسي ده غم لاتر لدلئي بي پا ده ورز تاسي ده خپل شمير پا زيادوالي غراوي خو هغه ستاسی هیڅ په کار را نغی او زمکه خپل پراخوالی سره سره پر تاسی تنگ شو او تاسی شا واړوله وتښتېدی. ثم انزل الله سکینته علی رسوله وعلى المؤمنین وانزل جنودا لم تروها وعذب الذین كفروا وذلك جزاء. بیا الله خپل ډاډینه پر خپل پیغمبر او پر مؤمنانو باندې نازله کړه او هغه لښکرې را کوز کړ چې تاسی نه لید او د حق منکرانو ته سزا ورکړه چې همدا د هغو خلکو لپاره بدله ده چې له حق منکر شي. بیا به تاسی دا هم لیدلی وی چه لدار دول سزاور کولون و روسته چه الله چا تا وغواری دا توبی توفیق هم وربکی. الله بخون که او رحم کون که ده. یا ایوها الذین آمنوا انما المشرکون نجسون فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِنْ شَاءَ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. اے مؤمنانو، مشرکان ناولی دی نو لسکال نو روست باید دوی مسجد حرام تور نجدین نش او کتاسی لتنگلاسی نا پویرکی است نو لره نده چه که الله او غاڑی نو تاسی با پخپل فضل سراشت من کری. الله پا هر چه پوه ده حکمت سیختنده. قاتل الذین لا یؤمنون بالله ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم الله ورسوله ولا یحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدين
الكتاب حتى يعطوا الجزية من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون لأهل كتابون ده هغو خلقو پا خلاف وجنگي گئي چه پا الله او ده آخرت پا ورز ايمان نراولي او څه چې الله او د هغه پیغمبر حرام کړی دي هغه نه حراموي او حق دین خپل دین نه ګرځوي له هغو سره وجنګیږي تر دې پورې چې په خپل لاس جزیه ورکړي او واړه او خوار شي قالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون يهوديان وايي چې عزير د الله زوی دی او عیسایان وايي چې مسیح د الله زوی دی دا به حقیقت خبرې دي چې هغوی له خپلو خولو څخه راباسي د هغو خلکو سره د سیالۍ لپاره چې له دوی نه مخکې په کفر کې اخته شوي وو دوی خدای ووهل دوی له کومې خوا غولي اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا لا اله الا هو سبحانه عما يشركون دوی خپل عالمان او روحانیون له الله پرته خپل اربابان نیولي دي او همدغه راز مسیح ابن مریم هم په داسې حال کې چې دوی ته له یو معبود نه پرته د بل هیچ چا د بندګۍ کولو حکم نه و ورکړ شوی هغه چې له هغه پرته بل هیڅ څوک د عبادت وړ نشته پاک دی له هغو مشرکانه خبرو څخه چې دوی یې کوي يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون دا خلق واړي چې د الله رڼا په خپلو پوکیو سره مړه کړي خو الله د خپلې رڼا له بشپړولو پرته منونکی نه دی که کافرانو ته دا هر څومره ناکاره بریښي هم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فما الله دا خپل پیغمبر له هدایت او حق دین سره لېږلی دی تر څو چې هغه په ټولو دینونو باندې برلاسی کړي که مشرکانو ته دا څومره ناکاره بریښي هم يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم اے مؤمنانو د دې اهل کتابو د زیاترو علماو او روحانینو حال دادی چې هغوی د خلکو مالونه په ناروا لارو خوري او هغوی د الله له لارې څخه منع کوي او هغه کسان چې سره او سپین زر ذخیره کوي او هغه د الله په لاره کې نه لګوي نو هغوی ته د دردناک عذاب زیری ورکړه یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتکوا بها جباههم و جنوبهم و ظهورهم هذا ما کنزتم لانفسکم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون یو ورځ به راشي چې په همدې سرو سپینو زرو به د دوزخ اور ګرم کړی شي او بیا به په همغو سره د دې خلکو ټنډې اړخونه او شاګانې وداغل شي دا د هغه خزانه چې تاسې د خپلو ځانونو لپاره غونډه کړې وه واخلی اوس د خپلې زیرمه کړې شتمنۍ خوند وڅکئ
الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. حقیقت دا دی چې د میاشتو شمیر له همغه ورځې نه چې الله آسمانونه او ځمکه پیدا کړې ده د الله په لیکنه کې همغه دولس دي او له هغو نه څلور میاشتې حرامې دي. همدا سم صحیح قانون دی. نو په دې څلورو میاشتو کې پر خپل ځان ظلم مه کوئ او له مشرکانو سره ټول یو موټی شئ وجنګېږئ لکه څنګه چې هغوی ټول یو ځای له تاسې سره جنګېږي او وپوهیږئ چې الله د متقیانو ملګری دی. انما المسیء زیادت فی الکفر یضل به الذین کفروا یحلونه عاما ويحرمونه عاما عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. نس ای یعنی د حرامو میاشتو وروسته اچول خو په کفر کې یو بل زیات کافرانه حرکت دی چې په هغه سره دا کافران په ګمراهۍ کې غورځول کیږي. په یو کال کې یوه میاشت حلالوي او په یو بل کال کې هغه حراموي تر څو چې هم د الله د حرامو کرای شوو میاشتو شمیر پوره کړي او د الله حرام کرای شوی هم حلال کړي. د هغو ناوړه عملونه د هغو لپاره ښایسته کرای شوي دي او الله ده حق منكرانو تا لاركو بنا نكوي. أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله استاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. ای مؤمنانو پر تاسې څه شوي دي چې کله تاسې ته د الله په لار کې د وتلو لپاره وویل شول نو تاسې په ځمکه درانه کېناستلئ؟ آیا تاسې د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند غوره کړی دی؟ که داسې ده نو تاسې ته دې معلومه وي چې د دنیوي ژوندانه دا ټول وسایل به په آخرت کې ډېر لږ راووسي. يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. که تاسې پان نه چیږئ نو خدای به تاسې ته درناکه سزا درکړي او ستاسې په ځای به کوم بل قوم راپاڅوي او تاسې به خدای ته هیڅ زیان و نشئ رسولی. هغه په هر څه باندې قدرت لري. لا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سكينته عليه وايده بجنود لم تروها فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين
كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. که تاسی ده پیغمبر صلی الله علیه و سلم مرسته و نکره نو هیچ پروان نشت. الله ده هغه مرسته په هغه وخت کې کړې ده چې کله کافرانو هغه ویستلی و، چې کله هغه صرف د دوو نفرو دوهم و، کله چې هغوی دواړه په سمڅه کې و، کله چې هغه خپل ملګري ته وویل چې مه خفه کېږه، الله له موږ سره دی. په هغه وخت کې الله له خپل لوري نه پر هغه باندې د زړه ډاډیې نه نازله کړه او په داسې لښکرو سره یې د هغه ملاتړ وکړ چې تاسې نه لیدل، او د کافرانو وینا یې ټیټه کړه. او همغه د الله وینا خو لوړه ده، الله زورور او پوه د حکمت خاوند دی. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا باموالكم وانفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اوزی که سپک باری که درانه او ده الله پا لار که پا خپلو مالون و پا خپلو سرون سر جهاد وکلی، دا ستاسی لپار دیر خدا که تاسی پوهیگی. لو كان عرضا قریبا و سفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. ای پیغمبره، که ګټه بې کړاو الله سته راتلی او سفر آسانه وای نو هغوی ارو مرو په تا پسې تلو ته چمتو کېدل، مګر په هغو باندې خو دا لاره ډېره ستومانوونکې شوه. اوس هغوی په خدای باندې قسمونه خوري وایي چې که موږ تلای شوای نو ارو مرو به له تا سره تللي وو. هغوی په خپله خپل ځانونه په هلاکت کې غورځوي. الله ښه پوهیږي چې هغوی دروغجن دي. عفا الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. اي پیغمبره، الله دي تاتا معافي وکړي. تا ولي هغوی رخصت کړل؟ تا باید په خپله رخصت نوی ورکړی تر څو چې تاته څرګنده شوی وای چې کوم خلک ریښتینی دي او دروغجن دي هم پیژندلی وای. يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. كم كسان شبه الله أو داخرات بورات باند إيمان لري هغوی خو به هیڅ کله له تانه دا غوښتنه ونه کړي چې هغوی دې په خپلو مالونو او سرونو سره له جهاد کولو نه معاف کړی شي. الله پرهیزګاران ښه پیژني. انما یستأذنک الذین لا یؤمنون بالله والیوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم فی ریبهم یترددون. داسې پوښتنې خو یوازې هماغه خلک کوي چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان نه لري. په زړونو کې شک دی او هغوی په همغه خپل شک کې سرګردانه دي. ولو ارادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. که پریختیا سره هغوی د وتلو اراده درلودلی نو هغوی به د دې لپاره څه تیاری نیولی وای، خو د هغو پاڅون له سره د الله خوښ نو، ځکه خو یې هغوی سست کړل. وویل شول چې کینئ له ناستو سره. سماعون لهم والله عليم
الظالمين که هغوی له تاسې سره وتلي وای نو په تاسې کې به یې له تخریب نه پرته نور څه نه و زیات کړي هغوی به ستاسې په منځ کې د فتنې اچولو لپاره منډې ترړې کړې وای او ستاسې د ډلې حالت دا دی چې تر اوسه پورې پکې ډېر داسې خلک شته چې د هغو خبرې ستاسې د ضرر لپاره اوري الله دا ظالمان ښه پیژني قد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون لدينا مخيا هم دوی د فتنې راپورته کولو هلې ځلې کړي دي او ستا د ناکامولو لپاره دوی تدبیرونه سرچپه کړي دي تر دې پورې چې حق راغی او د الله دین ټینګ شو په داسې حال کې چې دوی دا نه خوښاو منهم من یقول ائذنی ولا تفتنی الا فی الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحیطة بالکافرین له هغو نه څوک داسې دي چې وایي ما ته رسخت راکړه او ما په فتنه کې مه اچوه واوره په فتنه کې خو دوی غورځېدلي دي او دوزخ دا کافران را ایسار کړي دي تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون که تا ته ښېګڼه رسیږي نو دوی ځورېږي او که په تا باندې څه کړاو راځي نو دوی مخ اړوي خوشحاله خوشحاله ګرځي او وایي چې ښه وشول موږ د مخه خپل کار برابر کړی و دوی ته ووایه موږ ته هیڅ کله ضرر یا ښېګڼه نه رسیږي مګر هغه چې الله راته لیکلي دي هماغه الله زموږ مولا دی او مؤمنان باید په همغه باندې توکل وکړي هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين ونحن نتربص بكم ان يصيبكم الله بعذاب من عنده او بايدينا فتربصوا انا معكم متربصون دوی ته ووایه تاسې چې زموږ په باب کوم شي ته سترګې په لاره یاست هغه له دې پرته بل څه دی چې له دو ښېګڼو یعنې له بریالیتوب او شهادت نه یوه ده او موږ چې ستاسې په باب کوم شي ته سترګې په لاره یو هغه دا دی چې الله په خپله تاسې ته سزا درکوي یا یې زموږ په لاسونو درکوي ښه نو اوس تاسې هم انتظار وکړئ او موږ هم له تاسې سره منتظر یو أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين دوی ته ووایه که تاسې خپل مالونه په ښه زړه ولګوئ او که په بد زړه په هر حال هغه به قبول نه کړای شي ځکه چې تاسې فاسقان یاست نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون د هغو د ورکړای شوو مالونو د نه قبلېدو دلیل له دې پرته بل څه نه دی چې هغوی په الله او د هغه په پیغمبر باندې کافران شوي دي لمانځه ته چې راځي نو زړه نازړه راځي او د خدای په لار کې چې لګښت کوي نو په بد زړه یې کوي لا تعجبك اموالهم ولا اولادهم انما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا
تزهق أنفسهم وهم كافرون. د دوی د مالونو او شتمنۍ او د دوی د اولادونو د زیاتوالي په لیدلو مه غولېږه. الله خود دا غواړي چې د همدې شیانو په وسیله دوی په دنیوي ژوندانه کې هم په عذاب اخته کړي او چې دوی عمري هم نو له حق نه د منکرتوب په حالت کې عمري. ويحلفون بالله انهم لمنكم وما هم منكم ولكن قوم يفرقون. اغوی پا خدای بانده پا قسمونو کولو وای چه مونگ لطاسی چخیو پا داسی حال که چه اغوی هیچ کلا لطاسینا ندی پا اصل که اغوی داسی خلق دی چه لطاسینا پو بیرکی دی. او یجدون ملجأ او مغارات او مدخلا لولوا الیه و هم یجمعون. که هغوی کوم د پناه ځای ومومي یا کومه سمڅه یا د ننوتلو ځای نو به زغلي او په هغه کې به ځانونه پټ کړي. ومنهم من یلمزک فی الصدقات فإن اعطوا منها رضوا وإن لم یعطوا منها اذا هم یسخطون. ای پیغمبره، له هغو څخه ځینې خلک د صدقو په ویش کې پر تا باندې اعتراضونه کوي که دې مال نه هغو ته څه ورکړی شي نو خوشحاله به شي او که ورنه کړی شي نو په غوسه کیږي. ولو انهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله انا الى الله راغبون. څه ښه به وو چې الله او پیغمبر چې هر څه هغو ته ورکړي وو په هغه باندې خوشحاله وایه او ویلي وای چې الله زموږ لپاره کافي دی، هغه به په خپل فضل سره موږ ته نور ډیر څه راکړي او د هغه پیغمبر به هم پر موږ باندې پیرزوینه وکړي. موږ د الله په لوري سترګې نیولي. انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. دا صدقې خو په اصل کې د فقیرانو او مسکینانو لپاره دي او د هغو خلکو لپاره دي چې د صدقو د چارو مامورین وي او د هغو لپاره چې د هغو زړونه په لاس راوړل مقصد وي. دغه راز د غاړو د ازادولو او د پوروړو د مرستې لپاره د خدای په لار کې او په مسافر پالنه کې د استعمالولو لپاره دي. د الله له لورې یوه فریضه ده او الله په هر څه پوهیدونکی او د حکمت خاوند دی. منهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. له دوی نه ځینې خلک دي چې په خپلو خبرو سره پیغمبر ځوروي او وایي چې دا سړی ټول غوږونه دي، یعنې هره خبره اوري او اعتبار پرې کوي. وایه هغه ستاسې د ښېګڼې لپاره داسې دی، په الله باندې ایمان لري او پر مؤمنانو اعتماد کوي او له تاسې نه چې څوک د ایمان خاوندان دي د هغو لپاره له سره تر پایه رحمت دی او کوم کسان چې د الله پیغمبر ځوروي ده غول بارد ناك سزاده. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. دوی تاسو ته د الله په نامه قسم خوري تر څو چې تاسې راضي کړي، په داسې حال کې چې که دوی مؤمنان وي نو الله او پیغمبر د دې زیات وړ دی چې دوی د هغوی د راضي کولو فکر وکړي. لم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله
فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. آیا دوی ته معلومات نشته چې څوک چې له الله او پیغمبر سره مقابله کوي د هغه لپاره د دوزخ اور دی چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي؟ دا ډیره لویه رسوایي ده. احذر المنافقون ان تنزل عليهم سوره تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا ان الله مخرج ما تحذرون. دا منافقان ویریږي چې چیرته په مسلمانانو باندې کومه داسې سوره نازله نشي چې د هغو د زړونو راز را برملا کړي. ای پیغمبره، دوی ته ووایه وکوئ نورې مسخرې، الله د هغه را برڅیرونکی دی چې تاسې یې له برڅیره کیدو څخه ویریږي. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. كلا دوينا پختنا وكري چه تاسيت سخبري كولي نو سم دلاسة بوواي چه من خو توكي مسخرية و ساتيري كولا. دويتا بوايا آيا ستاسي مسخرية ساتيري لالله او ده غل آياتون او ده غل پیغمبر سرو؟ قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. اوس زرون مجوړوي، تاسې له ایمان نه وروسته کافر شوي یاست. که موږ له تاسې نه یوه ډله وبخو هم نو بلې ډلې ته خو به موږ ارومرو سزا ورکړو، ځکه چې هغوی مجرمان دي. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. منافقان نارینه و منافقان ښځې ټول یو د بل په څیر دي، په بدۍ امر کوي او له نیکۍ نه منع کوي او خپل لاسونه له خیر نه موټی کړی ساتي. دوی الله هیر کړ نو الله هم هغوی هیر کړل. په یقیني ډول دا منافقان هم دوی فاسقان دي. د منافقانو نارینو او ښځو او د کافرانو لپاره الله د دوزخ اور وعده کړې ده چې په هغه کې هغوی تل اوسیږي. همغه د دوی لپاره مناسب دی، پر هغو باندې د الله نفرین دی او د هغو لپاره نه ختمیدونکی عذاب دی. الذین من قبلكم كانوا اشد منكم قوه واكثر اموالا واولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ستاسی رنگ رونق همغه دی چې ستاسی د پخوانیو، هغوی له تاسې نه د زیات زور، زیاتو شتمنیو او زیاتو اولادونو خاوندانو. نو هغوی په نړۍ کې خپله برخه مزې چرچې وکړي او تاسې هم خپله برخه مزې چرچې همغسې وکړئ لکه چې هغوی کړی وي،
او په همغه خبرو اترو کې تاسې هم بخت شوي لکه چې هغوی پکې بخت شوي وو نو د هغو عاقبت دا شو چې په دنیا او آخرت کې د هغو ټول کړه وړه ضایع شول او هم هغوی په تباهۍ کې أن يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون ايدي خلقو ته د خپل مخکنیو تاریخ نه دی رسیدلای د نوح د قوم د عادیانو د سمودیانو د ابراهیم د قوم د مدین د خلقو او د هغو کلیو چې نسکور کړای شول د هغو پیغمبرانو هغو ته لخکاره څرګندو نښانو سره راغله بیا دا د الله قانون چې پر هغو باندې ظلم کړای وای خو هغوی په خپله په خپلو ځانونو ظلم کوونکي وو المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة ویطیعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم مؤمنان نارینا و مؤمنان خزی دا طول دی و بل دوستان دی پخو چارو امر او لبدیون منه کوی لمنزون قیموی زکاة ور کوی او دا الله او دا هغه دا پیغمبر اطاعت کوی دا هر کسان دی چې پر هغو باندې به د الله رحمت نازلی بی شک الله پر ټول بر لاس او د حکمت خاوند دی وعد الله المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ومساکن طیبة فی جنات جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم لدغ مؤمنان ناري نو و خدو سرد الله وعده ده چه دوی ته به داسې باغونه ورکړي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي او دوی به پکې د تل لپاره اوسیږي په هغو تل ښیرازه باغونو کې به د دوی لپاره سوتره استوګنځی وي او تر هر څه زیات دا چې د الله رضا به ور په برخه وي همدا ستر برای دی یا ایها النبی جاهد الکفار والمنافقین واغلظ علیهم ومأواهم جهنم وبئس المصیر ای پیغمبره له کافرانو او منافقانو دواړو سره په پوره طاقت مقابله وکړه او له هغو سره ډیر سخت برخورد وکړه په پای کې د هغو هستوګنځی دوزخ دی او هغه د اوسېدو ډیر ناکاره ځای دی يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير دا خلق په خدای باندې قسمونه کوي وایي چې موږ هغه خبره نه ده کړې په داسې حال کې چې دوی ارو مرو هغه د کفر خبره کړې ده هغوی له اسلام را وړلو نه وروسته د کفر مرتکب شول او هغوی د هغه څه د کولو اراده وکړه چې وی نه شو کړای د هغو دا ټوله غصه په دې خبره ده چې الله او د هغه پیغمبر په خپلې لورینې سره هغوی شتمن کړي دي اوس که دوی له خپلې دغې کړنچارې نه را وګرځي
نو ده هم دوی لپاره خدا او که دوی راونه گرزی نو الله با دوی تا دیر دردناک سزا ورکی هم په دنیا کې او هم په آخرت کې او په ځمکه کې هیڅ څوک داسې نشته چې د دوی ملاتړ او مرستندوی وي. له دوی نه ځینې داسې هم دي چې هغو له الله سره وعده کړې وه چې که هغه په خپل فضل سره پر موږ لورینه وکړه نو موږ به خیرات ورکړو او نیک عمله وشو. و کله چې الله په خپل فضل سره هغوی شتمن کړل نو هغوی بخیلي غوره کړه او له خپلې وعدې څخه داسې وګرځېدل چې په هغې باندې پروا قدرې نشته. أعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. نتيجة دار وتلا چد هغوید دی بدلو زیل عمل چل الله سره وکړه او ده هغو دروغ عمل چې هغوی وای الله ده هغو په زړونو کې نفاق واچوو چې د هغه حضور ته د هغو د وړاندې کېدو تر ورځې پورې به په هغه پسې تک پرې نه ږدي. الم یعلمو ان الله یعلم سرهم ونجواهم وان الله علام الغیوب. آیا دا خلک په دې نه دي پوهېدلي چې الله ته آن د هغو پټ رازونه او پټې مشورې ښکاره دي او هغه له ټولو غیبي خبرو څخه په پوره ډول خبر دی. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. هغه ښه پیژني هغه بخیل شتمن چې د هغو مؤمنانو په مالي قربانیو باندې تبصیرې کوي چې په خوښه او مینه یې لګوي او په هغو کسانو پورې مسخرې کوي چې له هغو سره د خدای په لار کې د لګولو لپاره له دې پرته نور څه نشته چې هغوی پر خپل ځان باندې تکلیف تیروي او لګښت کوي. الله په دې ملنډو وهونکو پورې مسخرې کوي او د هغو لپاره دردناکه سزا ده. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم سبعين مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. ای پیغمبره که ته د داسې خلکو لپاره بخښنه وغواړې او که یې ونه غواړې که ته اویا ځله هم د دوی د بخښنې هیله وکړې نو الله به هغوی هیڅکله ونه بخښي ځکه چې هغوی په الله او د هغه په پیغمبر باندې کافر شوي دي او الله فاسقانو ته د رغېدو لاره نه ښیي. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. کومو خلکو ته چې د بیرته پاتې کېدو رخصت ورکړای شوی و هغوی د الله له پیغمبر سره د ملګرتیا په نه کولو او په کور کې کېناستلو باندې خوشحاله شول او دا یې خوښه نه شوه چې د الله په لاره کې په سر او مال سره جهاد وکړي. هغوی خلکو ته وویل چې په دې سخته ګرمۍ کې جهاد ته مه وځئ. دوی ته ووایه چې د دوزخ اور له دې نه زیات ګرم دی کاشکې له هغو سره د دې شعور وای. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. اوس په کار ده چې دا خلک خندا کمه کړي او ژاړي زیات
زکه کومه بدی چې دوی کوي د هغې جزا هم داسې ده چې دوی ته پر هغې باندې ژړا پکار ده. فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. که الله د هغو منځته تا بیرته راولي او په راتلونکي وخت کې له هغو نه کومه ډله د جهاد لپاره له تا څخه د وتلو اجازه وغواړي، نو په ډاګه ورته ووایه چې اوس تاسې له ما سره هیڅکله نشئ تلی او نه زما په ملګرتیا کې له کوم دښمن سره جنګېدای شي. تاسې مخکې ناستی غوره کړی و، نو اوس په کور ناستو کسانو سره کینئ. لا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. أو كبراتون كي وقت كي له غونة توك ومري ده غد جنازي لمنز هم تهيت كلم مكوا او مه هیڅ کله د هغه پر قبر درېږه، ځکه چې هغوی له الله او د هغه له پیغمبر نه انکار کړی دی او هغوی په داسې حال کې مړ شوي دي چې فاسقان. لا تعجبک اموالهم واولادهم انما يريد الله ان يعذبهم بها في الدنيا وتزهق انفسهم وهم كافرون. د هغو شتمني او د هغو د اولادونو زیاتوالی دې تا ونه غولوي. الله خو اراده کړې ده چې د دې مال او اولاد په وسیله هغو ته په دې دنیا کې سزا ورکړي او د هغو ساګانې په داسې حال کې وباسي چې هغوی کافران وي. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا لكم مع القاعدين. کله به چې کومه سوره په دې مضمون نازله شوه چې الله ومني او د هغه د پیغمبر په ملګرتیا کې جهاد وکړي، نو تا ولیدل چې کوم خلک چې له هغو څخه د قدرت خاوندانو ام هغوی له تا څخه دا غوښتنه وکړه چې هغوی دې په جهاد کې له برخې اخیستلو نه معاف کړی شي، او هغوی وویل چې موږ پرېږده چې له ناستو کسانو سره پاتې شو. هغوی په کور ناستو کسانو کې شاملېدل غوره کړل او د هغو پر زړونو باندې مهر ووهل شو، ځکه خو هغوی اوس په هیڅ نه پوهیږي. د دې برعکس پیغمبر او هغو کسانو چې له پیغمبر سره ایمان راوړی و په خپل سر او مال سره یې جهاد وکړ، اوس ټولې ښېګڼې د همغو لپاره دي او همغوی بری موندونکي دي. اعد الله لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. الله د هغو لپاره داسې باغونه تیار کړي دي چې تر هغو لاندې ویالې بهیږي، په هغو کې به د تل لپاره اوسیږي. دا دی ډېر ستر بریالیتوب. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. لباند چی یعنی د باندو د اوسیدونکو عربونه هم ډیر خلک راغلل چې هغوی عذرونه وکړل تر څو چې هغو ته هم د بیرته پاتې کېدو رخصت ورکړی شي.
دی توګه هغه خلک چې هغوی له الله او د هغه له پیغمبر سره د ایمان دروغ جنا وعده کړې وه کیناستل له دې بانډه چیانو یعنې د بانډو د اوسیدونکو چې کومو خلکو د کفر کړنلاره غوره کړې ده ډېر ژر به هغوی له دردناک عذاب سره مخامخ شي ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم په کمزورو او ناروغانو او هغو کسانو چې د جهاد لپاره مال او وسله نه لري کومه ګناه نشته که دوی له وتلو نه پاتې شول که چیرې دوی د الله او د هغه د رسول په خاطر نورو ته نصیحت وکړي په نیکانو د اعتراض کومه لاره نشته او الله بخونکی او مهربان دی ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون فهم دي دول په هو خلق باندې هم د کوم اعتراض زای نشته چې هغوی په خپل راغلی لتا څخه غوښتنه کړې و چې زمون لپاره دې سپرلی برابرې کړی شي او کله چې تا وویل چې زه ستاسې لپاره سپرلی نشم برابرولی نو هغوی مجبور شول بیرته لاړل او حال دا و چې د هغو له سترګو اوښکې بهېدلې او هغوی په دې خبره ډېر ځورېدل چې هغوی په خپل مصرف سره په جهاد کې د ګډون کولو وس چار نه لري إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون البته ده اعتراض مورد هغه کسان دي چې شتمن دي او بیا هم در څخه هیله کوي چې هغوی په جهاد کې له ګډون کولو څخه معاف کړی شي هغوی په کور کې ناستو کسانو په جمله کې شاملېدل خوښ کړل او الله د هغو پر زړونو باندې مهر ولګو ځکه خو هغوی اوس په دې هیڅ نه پوهیږي چې د الله په وړاندې د هغو د دې کړنچارې څه نتیجه راتلونکې ده یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون كلا چتاسي پراستني دو دويتارا ورسيغي نو دويبا راز راز معذرتون وراندي کري خو ته په ډنګ پیلې ووایه چې پلمې مه کوئ مونږ ستاسې په هیڅ یوه خبره اعتبار ونه کړو الله ستاسې حالات مونږ ته ښکاره کړي دي اوس به الله او د هغه پیغمبر ستاسې کړنچاره وګوري بیا به تاسې د هغه ذات لوري ته ور وګرځول شئ چې په پټو او ښکاره هر څه باندې پوهېدونکی دی او هغه به تاسې ته دروښیي چې تاسې څه کول سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون ستاسي دراستاني دو پا وقت كي بستاسي پا وران دي قسمون وكري ترسو چه تاسي ورسخ صرف نظر وكري نو پر اختیار تاسی لدوی نصرف نظر رو کری زکه چه دوی ناولی دی او دوی اصلی زاید و زخ دای چه دوی ده گتی پا بده لکی با ور پا برخش تعلیفون لکم لترضو عنهم فا این ترضو عنهم فا این الله لا یرضا عن القوم الفاسقین دوی بستاسی پا وراند قسمونو وکری ترسو چه تاسی ورسخ رازی شید په داسې حال کې چې که تاسې له دوی نه راضي هم شئ خو الله به هیڅکله له داسې فاسقانو څخه راضي نه شي الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله
والله عليم حكيم. دغه د باندې اوسیدونکي عرب په کفر او نفاق کې ډیر زیات کلک دي، او د هغوی په باب د دې خبرې امکانات زیات دي چې د هغه دین له حدودو نه بې خبره پاتې شي چې الله پر خپل پیغمبر باندې نازل کړی دی. الله په هر څه باندې پوهیږي، د حکمت خاوند دی. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. په دې د بانډو په اوسیدونکو کې داسې کسان شته چې د خدای په لار کې چې څه لګوي نو هغه پر خپل ځان باندې د زور قلنګ یعنی تاوان ګڼي، او ستاسي په باب د زمانی د څرخ انتظار باسي چې که تاسي په کوم غم اخته شي نو هغوی به له خپلې غاړې نه د دغه نظام د اطاعت غاړکۍ ایسته کړي چې تاسي د هغو په غاړه کې اچولې ده. په داسې حال کې چې د بدۍ څرخ په خپله پر همدوی مسلط دی، او الله د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. او له همدې بانډه چانو یعنی د بانډو د اوسیدونکو نه ځینې خلک داسې هم شته چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان لري، او څه چې لګوي هغه الله ته د نژدې کېدو او له پیغمبر نه د رحمت د دعاګانو اخیستلو وسیله ګرځوي. هو، هغه ارومرو د هغو لپاره د نژدېوالي وسیله ده، او الله به ارومرو هغوی په خپل رحمت کې داخل کړي. په باوري ډول الله تیریدونکی او رحم کوونکی دی. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. اغه مهاجرین او انصار چې هغوی تر ټولو د مخه د ایمان بلنې ته په لبیک ویلو کې وړاندې شول، دغه راز هغه کسان چې وروسته له ریښتین ولی سره په هغو پسې راغلل، الله له هغو نه خوښ شو او هغوی له الله نه خوښ شول. الله د هغو لپاره داسې باغونه تیار کړي دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي، او هغوی به پکې د تل لپاره اوسیږي. همدا ډیر لوی بریالیتوب دی. من حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. ستاسې شاوخوا چې کوم بانډچیان یعنی د بانډو اوسیدونکي اوسیږي، له هغو نه زیاتره منافقان دي، او په همدې توګه په خپله د مدینې په اوسیدونکو کې هم منافقان شته چې منافقت یې خوی ګرځېدلی دی. ته هغوی نه پیژنې، موږ هغوی پیژنو، او موږ به هغو ته دوه ځلې سزا ورکړو، بیا به هغوی د ډېرې سترې سزا لپاره بېرته راوستل شي. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. ځینې نور خلق دي چې هغوی په خپلو ګناهونو اعتراف کړی دی، د هغوی عمل ګډوډ دی، څه ښه دی څه بد، لرې نه ده چې الله پر هغو باندې بیا مهربان شي، ذكى غتيري دنكي أو رحم كونكي داي. من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. أي پیغمبره،
ته د هغوی له مالونو څخه د صدقې په اخیستلو سره هغوی پاک کړه او د نیکۍ په لاره کې هغوی وهڅوه او د هغو په حق کې د رحمت دعا وکړه ځکه چې ستا دعا به د هغو لپاره د ډاډینې وسیله وي الله هر څه اوري او په هر څه پوهیږي ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم آیا دی خلکو ته معلوم نه ده چې همغه الله دی چې د خپلو بندگانو توبه قبلوي او د هغو خیراتونو ته منظوري وربخي او دا چې الله ښه معاف کوونکی او رحیم دی وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون او اي پیغمبر دویت ووایا چه تاس عمل کوي الله او ده هغه پیغمبر و مؤمنان طول به وګوري چه ستاس کړو او سدي بیا به تاسې د هغه ذات لوري ته ور وګرځول شئ چې په پټو او ښکاره و هر څه باندې پوهیږي او هغه به تاسې ته در وښیي چې تاسې څه کول وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم زین نور خلق دي چې د هغو معامله یعنی د هغو توبې مننه د الله په حکم تر اوسه پورې معطل ده که یې خوښه شي سزا به ورکړي او که یې خوښه شي پر هغو باندې به بیا مهربان شي الله په هر څه باندې پوهیږي او د حکمت څښتن دی الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إن زین نور خلق دی چې هغوی په دې غرض یو مسجد ودان کړي چې د حق بلنې ته تاوان ورسوي او د خدای د بندګۍ کولو په ځای کفر غوره کړي او په مؤمنانو کې تفریقه واچوي او دا په ظاهره عبادت ځای د هغه چا لپاره څارو ځای جوړ کړي چې له دې نه مخکې د خدای او د هغه د پیغمبر پر خلاف په جګړه لاس پورې کړی دی وی با ارو مرو پا قسم خوڑلو سر ووایی چه من خو لنیکی پرت د کم بلشی راده ندرلو ده خو الله شاهد ده چه هغوی بیخی دروغ جندی لا تکن فیه ابدا لمسجد اسس على التقوى من اول یوم احق ان تقوم فیه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين ته هیڅ کله په دغې ودانۍ کې مه درېږه کوم مسجد چې له لومړۍ ورځې نه د تقوا پر بنسټ ودان شوی و همغه د دې ښه وړ دی چې ته په هغه کې د عبادت لپاره ودرېږې په هغه کې داسې خلک دي چې سپېڅلتیا خوښوي او د الله همدغه سپېڅلتیا غوره کوونکي خوښ فمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين نو ستاسې څه ګمان دی چې غوره انسان هغه دی چې هغه د خپلې ودانۍ بنسټ د خدای په ویره او د هغه د رضا په غوښتنې ایښی وي یا هغه چې خپله ودانۍ د یو کمر په کاواکه لغم خوړلې غاړه باندې درولې وي او له هغه سره نیغ په نیغه د دوزخ په اور کې وغورځېږي الله داسې ظالمانو ته هیڅ کله لاره نه ښیي لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم
والله عليم حكيم دا ودانی چې هغوی جوړه کړې ده تل به د هغو په زړونو کې د بې باورۍ سبب وګرځي چې د هغې د ویستلو اوس کومه لاره چاره نشته پرته له دې نه چې د هغو زړونه ټوټه ټوټه شي الله ډیر ښه خبر او د حکمت خاوند ده ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم حقیقت دا دی چې الله له مؤمنانو څخه د هغوی نفسونه او د هغوی مالونه د جنت په بدله کې اخیستي دي هغوی د الله په لار کې جنګیږي نو وژني او وژل کیږي له هغو سره د جنت وعده د الله په ذمه باندې یوه کلکه پخه وعده ده په تورات او په انجیل او قرآن کې او څوک دی چې له الله نه زیات د خپلې وعدې پوره کوونکی وي نو خوښ اوسئ په خپلې دغې سودا چې تاسې له خدای سره کړې ده همدا تر ټولو ستر بریالیتوب دی التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ده الله لوري تبيا بيا رجوك ونكي د هغه بندگی په ځای راوړونکي د هغه سنا ستاینه ویونکي د هغه په خاطر په ځمکه کې ګرځي دونکي را ګرځي دونکي د هغه په وړاندې رکوع او سجده کوونکي په نیکۍ حکم کوونکي له بدۍ نه منع کوونکي د الله د حدودو ساتونکي هغه مؤمنان هم دغه شان وي چې له الله سره د راکړې ورکړې دا معامله سرته رسوي او اي پیغمبرا دغ مؤمنانو تزیره ورکر اتان للنبي والذين آمنوا ان يستغفروا للمشركين ولو كانوا اولي قربا من بعد ما تبين لهم انهم اصحاب الجحيم له پیغمبر او هغو کسانو سره چې ایمان یې راوړی دی نه ښایي چې د مشرکانو لپاره د بښنې دعاوې وکړي اگر که هغه د دوی خپلوان هم وي کله چې دوی ته دا خبره روښانه شوې ده چې هغوی د دوزخ وړ دي وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم إبراهيم چې د خپل پلار لپاره د بخنی کومه دعا کړې وه هغه خو د هغې وعدې له مخې و چې هغه له خپل پلار سره کړې وه و کله چې هغه ته دا خبره روښانه شوه چې د هغه پلار د خدای دښمن دی نو له هغه څخه بیزار شو حق دا دی چې ابراهیم ډیر زړه سوان دی له خدای وېرېدونکی او د زغم خاوند وما کان الله لیضل قوما بعد اذ هداهم حتى یبین لهم ما یتقون ان الله بكل شيء عليم ده الله دا کرن لار نه ده چې خلق له هدایت ورکول نه ورسته بیرته په گمراهی کې اخته کړي تر څو پورې چې هغه ته په ډاګه څرګند او نخې چې هغه باید کوم شانو څخه ځان وژغوري په حقیقت کې الله ده هر شی علم لري السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير
او دا هم واقعیت دی چې د آسمانونو او ځمکې سلطنت د همغه الله په لاس کې دی. مرګ او ژوند د همغه په واک کې دی، او ستاسې هیڅ داسې ملاتړ او مرستندوی نشته چې تاسې له هغه نه وژغورلی شي. قد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. الله پیغمبر او هغو مهاجرینو او انصارو ته بخنه وکړه چې هغوی په ډیر تنګ وخت کې د پیغمبر ملګرتیا وکړه، که څه هم چې له هغو څخه ځینو زړونه کوږوالي خواته مایل شوي وو، خو کله چې هغوی د دې انحراف پیروي ونه کړه بلکې د پیغمبر ملګرتیا یې وکړه نو الله هغوی معاف کړل. بېشکه چې له دغو خلکو سره د هغه چلند د خواخوږۍ او مهربانۍ دی. ثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. او هغه درې تنه یې هم معاف کړل چې د هغوی معامله ځنډول شوې وه، کله چې ځمکه له خپلې ټولې پراختیا سره سره پر هغوی تنګه شوه او د هغوی خپل ځانونه هم په هغو باندې پیټی شول، او هغوی دا وګڼله چې له الله څخه د ژغورل کېدو لپاره د پناه کوم بل ځای په خپله د الله د رحمت له لمنې څخه پرته نشته، نو الله په خپلې مهربانۍ سره د هغو لوري ته رجوع وکړه تر څو چې هغوی د هغه لوري ته راوګرځي. په باوري ډول هغه ښه معاف کوونکی او رحم کوونکی دی. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقین. ای مؤمنانو، له الله نه وویریږئ او د ریښتینو خلکو ملګري شئ. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. د مدینی اوسیدونکو او د شاوخوا د بانډو اوسیدونکو ته دا هیڅکله نه ښایېدله چې د الله پیغمبر یې پریښی او په کور ناست وای او له هغه نه په بې پروایی سره د خپلو ځانونو په فکر کې شوي وای، ځکه چې داسې به هیڅکله نه وي چې هغوی د الله په لار کې د لوږې تندې او بدني تکلیف څه کړاو وګالي او د حق د منکرانو چې کومه لاره بدی سي هغوی پرې کوم غم واخلي او له کوم دښمن څخه چې له حق سره یې دښمني وي څه غچ واخلي او د هغه په بدل کې هغو ته یو نیک عمل ونه لیکل شي. دا باوري ده چې د الله په وړاندې د نیکانو د خدمت حق نه ضایع کیږي. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. فهم دیر دول دابا هم هتسکل نوی چه دو خدای پلار که حقوی چل لگ دیر لگخت کوی او د جهاد په منډو ترړو کې هغوی کوم ناو یعنی دره ووهي یعنی پرې ولاړ شي او د هغو په حق کې هغه ونه لیکل شي تر څو چې الله د هغوی د دې غوره کړنچارې مکافات حقو ته ورکړي. وما كان
المسلمون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. او دا څه ضروری نه و چې مؤمنان ټول له مخې وتلي وای، خو داسې ولې ونه شو چې د هغوی د نفوسو له هرې برخې نه یو څه کسان وتلي وای او د دینی پوهې له تحصیل نه وروسته بیرته راستانه شوي او د خپلې سیمې اوسیدونکي خبردار کړي وای تر څو هغوی له غیر اسلامي چارچلن نه ډډه کړې وای. وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. اي مؤمنانو ده حق له هغو منكرانو سر وجنگي گئي چه تاسي تا نجدي دي او بايد هغوي پتاسي كي سختي ومومي او وپو هي گئي چه الله ده پرهيزگارانو ملگره ده. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. کله چې کومه سوره نازله شي نو له منافقانو څخه ځینې د ملنډو په توګه له خپلو ملګرو څخه پوښتنه کوي چې له تاسو نه د چا ایمان په دې سورت سره زیات شو؟ د دې ځواب دا دی کومو کسانو چې ایمان راوړی دی د هغو په ایمان کې خو په واقع کې د هرې نازلیدونکې سورې زیاتوالی راوستی دی او هغوی پرې خوشحاله دي. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. البته د کوم خلکو په زړونو کې چې د منافقت ناروغي لګېدلې وه د هغو په پخوانۍ پلیدۍ باندې هرې نوې سورې یوه بله پلیدي زیاته کړه او هغوی د مرګ تر شیبو پورې په همدې کفر کې اخته پاتې شو. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. آیا دوی نگوری چه هر کال یو دو زلی پاز مویخت کیا چول کیگی؟ خو پتی سر سام هم نتو بباسی او نکم در ساختی. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. كلاچكم سورة نازلیږي نو دوی په سترګو کې یو له بل سره غږیږي چې چېرته څوک یعنې مسلمانان خو تاسې نه ویني بیا غلي ووزي تښتي. الله د دوی زړونه اړولي دي ځکه چې دوی ناپوه خلک. قد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وګورئ تاسې ته یو پیغمبر راغلی دی چې په خپله له همدا تاسې څخه دی په زیان کې ستاسې لویدل پر هغه باندې ګران تمامیږي هغه ستاسې د رغېدنې حرسناک دی د مؤمنانو لپاره هغه خواخوږی او زړسواندی دی. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اوس که دا خلق له تا څخه مخ اړوي نو ای پیغمبره دوی ته ووایه چې زما لپاره الله کافی دی له هغه پرته بل هیڅ معبود نشته پر همغه باندې ما توکل کړی دی او هغه د ستر عرش څښتن دی.